بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت دي چپننن اخبرونكي با د خندق یا د احزاب غزا وڅېړو. خندق یا د احزاب غ محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې د خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اورېدونکو، زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت دی، چې په نننۍ خپرونه کې به د خندق یا د احزاب غزا وڅېړو. خندق یا د احزاب غزا د هجرت په پنځم کال د شوال په میاشت کې واقع شوه. دا غزوه ډیره پریکنده غزا او د مسلمانانو لپاره د ابتلا او امتحان یوه ستره پیښه وه، چې له دې مخکې په مسلمانانو داسې ابتلا نه وه راغلی. الله رب العزت د خندق د غزا په اړه فرمایي: اذ جاءوكم من فوقكم ومن اسفل منكم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله ظنونا هنالك المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. الله رب العزت فرمائی کله چې هغوی له پاسه او له لاندې پر تاسې یرغل وکړ، او کله چې سترګې له ویرې تیغې راوختلې او زړونه خولې ته راغلل، او تاسې د الله په باب راز راز ګمانونه وکړل، اکثر شکې شوي ول په هغه وخت کې چې مؤمنان ښه وازمایل شول او سخت ولرزول شول. زموږ د سیرت کتابونه په ځانګړې توګه ابن هشام لیکي، د دې جګړې لامل یهود ول. په هر ځای کې اسلام ته مسلمان ته خیانت یهود وکړی، نه د دیو په وعده باندې یقین شته، نه د دیو په تړون باندې یقین شته، او نه د دیو په دوستی باندې یقین شته. خو نن ورځ له بده مرغه مسلمانانو د دوی د غلامي کړۍ په خپلو غوږونو کې اچولي، د دوی په وعدو او همدارنګه د دوی په تړونونو باندې دوی دوکه شوي. خو دوی تل لپاره دا کوشش کوي چې مسلمان څنګه وځپي، د مسلمانانو په وینو څنګه د خپل لاسونه سر کړي او څنګه اسلام ته خیانت وکړي. نو د دې جګړې لامل یهود ول. د بني نظیر او بني وایل قبیلو یوه ډله د مکې قریشو ته ورغلل. د هغه یهود ول چې په مدینې منوره کې استېدل، چې کله قریشو ته ورغلل، قریش د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جنگ او مقابلې ته راوبلل. قریشو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د جګړې ترخه تجربه لیدلې وه، او د هغې په اور باندې داغېدلي ول، ځکه د هغو ټول مشران وژل شوي ول او څه اسیران ول. قریشو مسلمانانو سره همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جګړې ته زړه نه ښه کاوه او د جګړې نه ډډه کوله. خو د یهودو پلاوي جګړه ورته آسانه او د پایلو په لحاظ خود ښکاره کړه. دی ویلي چې جګړه آسانه ده او پایلې هم ښکلې دي، هیڅ مشکل په دې کې نشته. او په نفسي لحاظ یې قریش او مشرکین جګړې ته وهڅول. همدارنګه دا یهود چې د مکې مشرکانو ته ورغلي ول، هغو ته یې تر هغه وخته پورې ستاسې تر څنګ موږ ولاړ یو او ستاسو ملاتړ کوو تر څو چې العیاذ بالله موږ او تاسې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جرې له بیخه نه وي ویستلي. قریش د یهودو پر دې خبره باندې ډېر خوشحاله شول، ځکه قریش خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دښمنان او د صحابه و دښمنان ول. نو چې کله یهودو هغوی ته دا خبرې وکړې، قریش لا هم په دې باندې خوشحاله شول او د جګړې بلنه یې ومنله، او ټولو قریشو په دې خبره باندې توافق وکړ. د دې نه وروسته بیا یهود چې دا ډیر لجوج قوم او ډیر پلیت قوم دی، دغه د یهودو وفد بیا د غطفان قبیلې ته ورغی. ډیره لویه قبیله، او هغوی هم د مسلمانانو په خلاف د یو مشترکې جبهې جوړولو ته راوبلل، چې موږ او تاسو به مشترکه یا متحده جبهه جوړو او د مسلمانانو پر خلاف به جنګېږو. بیا دا د یهودو وفد
مختلفو قبایلو ته ولاړل. هغوی ته یې په مدینې منوره کې د یو پریکنده یرغل پلان او د هغې سره د قریشو موافقه وړاندې کړه. هرې قبیلې ته به چې ورغلل دا به یې ورته ویلې چې قریشو موږ سره موافقه کړې ده او موږ دا تصمیم او دا هوډ لرو چې په مدینې منورې باندې حمله وکړو. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګري د مدینې منورې نه وباسو او ویشړو. خو دا پلید په دې باندې پوه نه ول. د محمد رسول الله مرسته او د صحابه و کرامو مرسته الله کوي. نه به قریش څه ورته ویلی وشي او نه یهود، نه غطفان او نه نورې قبیلې. نو د څو شرطونو په اساس دې قبایلو د یوې مشترکې جبهې په جوړولو او مدینې منورې باندې په حملې کولو موافقه او تړون وکړ. او په دې توګه د ابو سفیان بن حرب تر قمندې لاندې په مدینې باندې د حملې لپاره په 10,000 جنګیالیو مشتمل یو ستر پوز جوړ کړی چې 4,000 یې د قریشو جنګیالي ول او 6,000 یې د غطفان د قبیلې جنګیالي ول چې ټولو دا تصمیم نیولی چې موږ به په مدینې باندې حمله کوو. او د دې ټولو قمنده د ابو سفیان لاس لاندې وه. د مسلمانانو د لښکر شمیر چې په هیڅ توګه له 3,000 جنګیالیو څخه زیات نه و فیصله وکړه چې د مدینې څخه د دفاع په خاطر د مدینې په داخل کې سنګر نیسي او له مدینې منورې څخه بیرون نه وزي. مسلمانانو دا تصمیم نیولی و د دې 3,000 پوز و او د دښمن 10,000 پوز و. نو مسلمانانو دا تصمیم ونیو چې موږ به په مدینې منوره کې یو او د دښمن د حملې او د دښمن د یرغل نه به موږ دفاع کوو. په دې وخت کې حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې یا رسول الله د مدینې په ځینې اطرافو کې باید موږ او تاسو خندق وکینو. هغه خندق تروسه هم شته، اثار یې شته دی. زه لاړم ومې کتل، الله دې تاسو ته هم نصیب کړي د حرمینو شریفینو زیارت چې هغه ځایونه په سترګو باندې وګورئ. نو سلمان فارسی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې یا رسول الله د مدینې په ځینې اطرافو کې به موږ خندق وکینو. او دا یې ورته ویلې یا رسول الله په فارس کې به چې موږ د دښمن د سپور پوز د حملې خطره محسوس کړه په خپلو څلورو خواوو کې به موږ خندقونه کېنستل. رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه مشوره ومنله او رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړ چې د مدینې په هغه لوڅ طرف کې خندق وکړي د کوم لوري څخه چې د حملې ویره وي. پیغمبر علیه الصلاه والسلام د خندق کنستل په خپلو ملګرو باندې وویشل. هرو لسو کسانو ته 40 ګزه خندق کنیدل ور په برخه شه. د خندق په کنستلو کې خپله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم برخه اخلي د دې لپاره چې مسلمانان اجر و ثواب ته وهڅوي. مسلمانانو او صحابه و کرامو چې کله ولیدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله خندق کوي نو مسلمانانو هم په ډیر شوق او اخلاص سره کار کوه. او په داسې حال کې چې ډیره سخته یخنی هم وه، د خوراکي توکو سخت کمبود و، او مسلمانانو یوازې دومره خوراک درلوده چې خپل ژوند یې پرې ساته. ابو طلحه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د ولږې شکایت وکړه چې یا رسول الله موږ وږي یو او د خپله خېټې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وښودلې چې یوه یوه ډبره مو په خپله خېټو باندې تړلې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله مبارکه خېټه موږ ته راوښودله چې رسول الله د ولږې نه هلته دوه ډبرې پرې تړلې وې. صحابه کرام خوشحاله او راضي ول، د الله رب العزت حمد بیانوه، شکایت نه کوه او د ستړیا احساس هم نه کوه، بلکه هغوی په ټول ژوند کې دا کوشش کوه چې الله زموږ نه څنګه راضي شي او د الله رسول او د الله پیغمبر زموږ نه څنګه راضي شي. د هغو ټول احساس هم دا و، بل څه نه و. هغوی تکلیف هم تیروه، هغوی زحمت هم تیروه، او لږه او تنده هم تیروله، خو دا یې غوښتل چې الله څنګه راضي شي او د الله پیغمبر څنګه راضي شي. هغوی د دنیا محدود ژوند کله هم نه غوښت، هغوی د تلپاتې ژوند لپاره په دنیا کې تیاری نیوه. الله نه به هم توفیق غواړو. قدرمن اورېدونکو، نور به هم واورو، خود یې اورېده مینه وروسته. یا نبی یا نبی ستا شجاعت نشم قربان، معجزات دې ښکاره کړه د خندق په لوی میدان. په مشرکانو شور غوغا
شو یا نبی یا نبی ست شجاعت نشم قربان ما جزا دی خرکڑا دخندق بلوی میدان. قدر من آوریدون کو بیا هم زمک سلامونا اونی کی هیلی عمره. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمای رسول الله صلی الله علیه و سلم د خندق د کنیدلو په وخت په داسې حال کې راغی چې هوا ډیره هم سخته سړه وه. ګوري چې مهاجرین او انصار په خپله لګیا دي کار کوي او خندق کنستلو کې هغوی غلامان هم نه درلودل چې هغوی پې کار وکړي. هلته رسول الله صلی الله علیه و سلم چې د هغوی د لګې او د هغوی د ستړیا حالت ولیده نو رسول الله وفرمایل یا الله اصل و حقیقی جوان خود آخرت جوان دی، یا الله انصار او مهاجرین و تبخن و اکری. اللهم لا عیش الا عیش الاخره فغفر الانصار والمهاجره. انصار او مهاجرین و پزواب کیویل نحن الذين بایعوا محمدا على الجهاد ما بقینا ابدا. من د محمد صلی الله علیه وسلم سره د عمر تر آخري سلګۍ پورې په جهاد بیعات او تړون کړی دی، کله به هم شاته نه ګرځو. صحابه کرام د خندق په کنستلو کې مصروف ول. په دې وخت کې یوه غټه او کلکه ډبره راڅرګنده شوه چې د صحابه و کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د کلنګونو وس په هغه باندې نه کېده او د صحابه و کرامو د کلنګونو زور په هغه کاڼي او ډبره باندې هم نه رسېده. راغل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله مبارک کلنګ پورته کړ، د بسم الله په ویلو سره یې هغه کاڼي او هغه ډبرې ته یو پیغمبري ګزار ورکړ. نو په یو ګزار باندې د هغه کاڼي درېیمه برخه ماته شوه او دا یې ویلې چې الله اکبر، د شام کلیګانې الله ماته راکړې او شام فتح شو. او الله چې ما د شام سترې ماڼۍ ولیدلې. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم گزار ورک. په دویم گزار سره هم د دې غټ کاڼي او د دې غټې ډبرې درېیمه حصه ماته شو او دا یې ویلې چې الله اکبر، د فارس کلي ګانې ماته راکړی شوې، په الله سوګند د مدائن سپینه ماڼۍ مې ولیدله. بیا یې د بسم الله په ویلو سره درېیم گزار وکړه او ډبره یې ټوټه کړه. او هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا سید چې د هغه په ژوند کې او د هغه نه وروسته الله رب العزت ټول مناطق فتح کړل. په درېیم ګزار سره رسول الله الله اکبر وای او دا وایي چې د یمن کلیګانې الله ماته راکړې، په الله سوګند د یمن کلیګانې راکړی شوې، په الله سوګند زه همدا اوس له دې ځایه د صنعا دروازې وینم. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه وه. بله معجزه دا وه چې یو صحابي رسول الله صلی الله علیه وسلم ډوډۍ ته دعوت کوي چې صرف د اوربشو د اوړو نه ډوډۍ پخوي او یو خوار څاروی لري هغه حلالوي. رسول الله رابلي ډوډۍ ته او رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولو ته آواز کوي چې تاسو میلمانه یاستئ. د برکت دعا لولي ټولې خوري لا هم باقي پاتې کیږي. دا د رسول الله معجزې وي. همدارنګه مسلمانان د خندق په کنستلو کې د یوې کلکې پرخې سره مخامخ شول چې د صحابه و کرامو وس پرې نه کېده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوبو یو لوښی راوغوښت. پیغمبر علیه الصلات وسلام په هغه لوښي کې چې اوبه پکې هم وي د خپلې مبارکې لارې واچولې او د الله رب العزت څخه یې دعا وغوښتله. بیا هغه اوبه یې په هغه پرخه باندې وشیندلې، هغه کلک ځای باندې، چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه اوبه په هغه کلک ځای باندې وشیندلې، هغه نه د شګې ډیری جوړه شوه. همدارنګه په لږ خوراک کې الله رب العزت برکت کیښود، د ټول لښکر د ملک لپاره هغه پوره شي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې وې. نو قریش او همدارنګه غطفان د خپلو قبایلو سره لس زره لښکر سره د مدینې منورې مخې ته پړاو واچو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو درې زره مجاهدینو سره د جنگ لپاره تیار شو او د مسلمانانو او د مشرکینو د دښمن تر منځ دغه خندق چې مجاهدینو کنیستی و دا حائل واقع و. په مدینې منوره کې د یهودو د بنی قریزه قبیلې او مسلمانانو تر منځ د سولې معاهده او تړون و.
دوی خپل منځ کې تړون کړی و. لاکن د بني نظیر مشر حویی بن اخفف بني قریزه د تړون ماتولو ته وهڅول تر څو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې هغه تړون دوی لري هغه تړون مات کړي. د څه تردد او زړه نازړه کېدو وروسته یې تړون مات کړه چې په دې سره مسلمانان په یوه لویه ابتلا او ویره کې اخته شول. د ځینو منافقینو نفاق هم راڅرګند شه. منافقین به دا ویلي چې زموږ په کورونو کې څوک نشته، نو له جنګ میدان نه منافقین هم د خپلو کورونو ته روان شول. نو چې کله یهودو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تړون او معاهده ماته کړه، د دې سره د مسلمانانو ازمیخ نور هم زیات شو، ویره خپره شوه او له هرې لورې دښمن راورسېد، تر دې چې مؤمنانو راز راز ګمانونه پیل کړل او د ځینو منافقانو سپټ منافقت هم راڅرګند شو چې جنګ یې پرېښود خپلو کورونو ته راغل. متعب بن قذیر چې منافق و هغه ویلی محمد صلی الله علیه وسلم خو زموږ سره د قیصر او د کسرا د خزانو وعدې کولې، حال دا چې نن هیڅوک په ډاډه زړه سره قضای حاجت ته هم نشي تلی. نو پیغمبر علیه الصلات وسلام د کفري صف د ماتولو په مخه اراده وکړه چې د غطفان د قبیلې مشرانو ته په دې شرط د مدینې درېیمه برخه میوه ورکړي چې د خپل قوم د سرتیرو سره یو ځای د جنګ نه لاس په سر شي او بیرته د مدینې منورې څخه ستانه شي. د دې موضوع په اړوند د مشورې لپاره یې سعد بن عباده او سعد بن معاذ راوغوښتل چې د انصارو مشران ول. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی سره موضوع شریکه کړه. سعد بن معاذ او همدارنګه سعد بن عباده وویل ای د الله رسوله، که چیرې دا د الله لخوا امر یا ستاسې خوښه وي خو صحیح ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دا کار مې په دې مخه کول غوښتل چې ومې لیدل ټول عرب ستاسې مقابلې ته یو موټی شوي دي، د دوی د قوت ماتولو او ستاسو څخه د دفاع لپاره دا فکر را سره پیدا شوی و چې دوی ته به د مدینې منورې د درېیمه حصې میوه ورکړو او دوی به د جنګ نه بیرته ستانه کړو. سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه ورته ویل یا رسول الله، هغه وخت چې موږ او دوی ټول مشرکان وو، موږ به د بتانو بندګي کوله، نه مو الله پیژنده او نه مو د هغه عبادت کوه. هغه وخت دوی د دې جرأت نه درلوده چې پرته د میلمستیا او خرڅلاوي دوی زموږ څخه یوه خرما هم وخوري او زموږ نه یې ویسي. اوس چې الله پاک په اسلام عزتمند کړو، الله راته هدایت نصیب که او ستا په برکت یې قدرمن کړو، اوس به موږ دوی ته د خپلو مالونو څخه تیریږو او دوی ته به درېیمه حصه میوه ورکوو. په الله قسم چې د تورې د ګوزارونو څخه پرته بل هیڅ شی ورکولو ته موږ تیار نه یو تر څو چې الله تعالی زموږ او د دوی ترمنځ پریکړه وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای سعد دا ته او د هغه تړون سعد تړون پاڼه سر تر پایه ولسته او هغه لیک وران که چې دا تفصیل پکې لیکل شوی و او بیا یې ویلې دوی دې نران شي موږ سره دې مخامخ وجنګي. ډېرې شپې او ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم او مسلمانانو پړاو اچولی و او دښمن هغوی محاصره کړی و کم لوی جنګ پیښ نشه، خو د قریشو سپرو پوځي ګروپونو په خندق باندې کله ناکله حمله کوله. نور به م واورو قدرمنو اورېدونکو، خو هغه په بلې خپرونه کې. نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند م نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابه اوسئ. چې شیر خدا حضرت علی کمان کوینا، یا نبی یا نبی ستا شجاعت نشم قربان، معجزه دی خرک لد خندق پل میدان، یا نبی یا نبی ستا شجاعت نشم قربان، معجزه دی خرک لد خندق پل میدان، جبرائیل دا بشارت درکو، یا نبی یا نبی ستا شجاعت نشم قربان، معجزات دی خرکړه د خندق بل میدان، فتح به مو نشم فرس په محالونه، یا نبی یا نبی ستا شجاعت نشم قربان، معجزات دی خرکړه د خندق بل میدان، یا نبی ستا
شجاعت نشم قربان ما جزات